بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم د افغانستان د اسلامي امارت د مالي محترم وزیر صاحب د قدروړ د افغانستان بانک رئیس صاحب د بانکونو قدرمنو سهمدارانو رئیسانو د رسنیو استازو ټولو موجوده مشرانو کشرانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته محترم لکه څنګه چې تاسو په جریان کې یاست د 1443 هجری کال د ربیع الثانی په 22مه نیټه موږ تاسو د بانکونو د ستونزو د حل په موخه غونډه ترسره کړې وه چې په ترڅ کې یې ستاسو لخوا اووه وړاندیزونه سوي وه الحمد لله ټول ادارو لکه د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت د مالی وزارت او د افغانستان بانک پر هغو وړاندیزونو عمل کړی دی او نورو ادارو ته یې هم په اړه د اړینو کړنلارو ښوونه سوې ده چې دغه کړنې د هېواد د رغولو په ځانګړي ډول د بانکي سکتور ودې ته د اسلامي امارت ژمنتیا ښیي بانکي سکتور د هېواد په رغونه او پرمختګ کې ځانګړی رول لري او د چیرې غونډې څخه راپه دې خوا په بانکي سکتور کې د پام وړ پرمختګونه رامنځته سوي چې یو له مهمو لاسته راوړنو څخه د هېوادوالو او تجارانو د اعتماد بیا رغونه بلل سوې بناءً یو ځل بیا تاکیدن وایم چې تجارانو او عامو افغانانو ته د غوره بانکي خدمتونو وړاندې کول او هم د بانکي سکتور په وده او هم به د هېواد په پرمختګ کې مهم رول ولوبوي د تیرې غونډې د خبرو په تاکید او همدارنګه په بانکي سکتور کې د خلکو د ستونزو د حل په موخه یو ځل بیا تکراراً وایم چې په بانکي سکتور کې د ډیرو پرمختګونو تر څنګ یو لړ ستونزې هم شتون لري چې یوه په یو یا دوه بانکونو کې د نردنګي ستونزه ده د دغې ستونزې د حل په موخه ستاسې همکاري او ژمنتیا ته ځانګړې اړتیا ده پر تاسې ښاغلو یو ځل بیا غږ کوم چې خپل وطن ته راستانه سئ او د خپلو بانکونو له چارو څخه ښه څارنه وکړئ تر څو هم ستاسو مشتریان ډاډه وي او هم د خپلو بانکونو او وطن په بیا رغونه کې ونډه واخلي یقینا د افغانستان پر اقتصاد دنیا قائله چې مخ پر بهبود او مخ په وړاندې روانه دا یوازې زموږ ذمهداري او مسؤلیت نه و دا ستاسو همکاري او زموږ سره ژمنتیا وه چې ومکړه د اسلامي امارت په نمایندګۍ تاسو ټولو ته ډاډ درکوم چې انشاءالله ستاسو غوښتنو ته به د قانون په چوکاټ کې پوره رسیدګي وشي د افغانستان اسلامي امارت د افغانستان د خلکو د اقتصادي ستونزو د حل په موخه کوټلي ګامونه پورته کړي او د افغانستان د اقتصادي ستونزو د حل لپاره پوره ژمنتیا او مهاله پلان لري چې له جملې څخه یې د کاري فرصتونو برابرول
د انفلاسیون کنټرول، د قانونو قانوني استخراج، د زراعت د سکتور معیاري کول، د اوبو مدیریت، د بهرنیو پانګوالو جذب او شرایطو ته برابرول، او په ټوله کې د اقتصادي ودې لاسته راوړل او افغانانو ته هوسا ژوند برابرول دي. د یادولو وړ ده چې د داسې یو لوی هدف ترلاسه کولو یوازې د حکومت لخوا ستونزمن کار دی، او د دې هدف د ترلاسه کولو لپاره د بانکونو، تجارانو او پانګوالو همغږي او همکاري مهمه ده، ځکه په یوازې سر باندې حکومت نشي کولی چې ټولې چارې مخته روانې کړي چې ستاسو همکاري او همغږي نه وي ورسره. او ستاسو محترمینو څخه هیله مند یم چې په دغه برخه کې لازمه همکاري وکړي. د یادسو مواردو او د مالی او بانکي سکتور اوسنی حالت په نظر کې نیولو سره د مالی ثبات کمېټې دغه غونډه د خاص اهمیت لرونکې ده، او هیله مند یم چې د بانکونو، د سهمدارانو او د مالی ثبات کمېټې دا غونډه به د هېواد لپاره او په ځانګړې توګه د بانکي سکتور د ستونزو په هوارولو کې ګټوره تمامه شي انشاءالله. ستاسو د توجه نه یو جهان مننه. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.